السلام علیکم. په خپل ویډیو به تمنیل څنګه لګو؟ نو راځئ ویډیو شروع کوو. که زموږ چینل هم نه سبسکرایب کړئ نو چینل سره سبسکرایب کړئ. ویډیو هم خوښ وي نو ویډیو سره لایک کړئ. راځئ شروع کوو. نو راځو شو نمبر خپل چینل ته یوټیوب چینل چې هم کله کولاو کوو سیګنل په دې کې به خپل چینل باندې کلیک کړئ. په دې کې به راشي یوټیوب یور چینل نه لاندې دا یوټیوب سټوډیو دې ته به دا به کلیک کړئ. بیا به راشي چې تاسو په کومه ویډیو باندې اوس تمنیل لګوئ نو هغه به کلیک کړئ. نو زه به په یو ویډیو باندې ولګوم. دلته په دې ټک باندې به کلیک کړو. په دې کلیک بیا په دې سایډ کې به دغه پنسل شان دی په دې باندې کلیک کړئ. په دې کلیک بیا دا کسټم تمنیل په دې تمنیل باندې به کلیک کړئ. نو تاسو ځان سره یو تصویر اخیستی نو هغه به ځان سره والئ. نو ما دا اخیستی دی نو دا به زه ولګوم. دا به راسیټ کوي سلیکټ په دې سلیکټ باندې به کلیک کړو. دې سیو ووایو نو دا به زموږ سره تمنیل په دې باندې جوړ شي. دا رې په ویډیو باندې ولګېد چې ما پې څه دغه کړی هغه پې ولګېد. نو دغه طریقه را اسانه طریقه ده. ویډیو خوښه شوي نو ویډیو لایک کړئ. والسلام.